चैनल सब्सक्राइब आउ द जंग बटन के खा गई सलामुना सलामुना द सनराइज अफगानिस्तान लिदुन को हिला द टोल रोग जोड़ा व खुशहाल व सही सबाउन मोमन स्तास पदराने चौपड़ की या जलबिया हाजिर लिदुन को नन रागलेम द काबल खार द ताज़ा मेवे मंडवी था दग मेवे मंडवी चिता सु गोरे दाप काबल के द खैरखानी सीमा की मौकियत लरी नो दलता ब्याद काबल हाग मेवे च काबल तराजी लवलायतुन सखाओ ل نور هوادونو څخه ټولي دغه مارکیټ ته پیل کی راځي لیدن کو بیا هم خراغ لاس مونږ د کابل خار د میوه منډوي کیو دلته را سره واجی سه بلاړ دے لا ډیره خبرې به له دوی سره ولرو سلامونه جی سه وعلیکم السلام جوړی په خیر ستړی مې خیر د ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو مخصه خاص کر د تجارانو پښتنه کوي ډیر زیات منندوی مې تاسو نه ډیره مننه کوم ور ودان مننه ژوند دی اوسې په پیل کې کزان لیدون کو تماری ز داوود احمد زین د ننګرهار ولایت د فاتن د غلطه درې سلور دکان لرم او د غلطه د دغه انوانو خټکو په حساب فعالیت دلته ډیر خوشاله شو پلیدم دارا توی چې څنګه دی بازار دی ورځو کې او کوم ډول میوه فعلاً دلته شتون لري د ازر ټیم خو دلته اندوانه او خټکه ځکه چې د زمي د پاره دلته مونږ کما پروګرام هم نه لرو خاص په کال کې شپږ میاشتې د مونږ کاری او شپږ میاشتې وزګاری او خو د پتن د پاره د مونږ روزګار ډیر زیات خراب دی په دغه باندې چې مصرفونه د مونږ ډیر زیات دي بیرته اقتصاد د مونږ د ملت او د مونږ د ملک خراب دی نو ډیر زیات تجارت تاوانین دي هیلاتې تاسو مونږ ته هیلاتونه زیاتره دغه دي چې بس یو خو قیمتي ده د تیلو په حساب باندې مخکې بعد مونږ په یو من باندې مثلا 50 کلداري راتلی اوس په یو من باندې د مونږ او یو غانی مصرف راځي نو دغه شی په نظر په کتو سره د مونږ مصرفونه زیات دي قیمتي ده د خلکو اقتصاد خراب دي په دغه شی نو باندې روزګار د مونږ څنګه څه خراب یعنی د تیرو کلونو په پرتلا چې کوم مصارف په دې باندې راځي هغه ډیر شوی دي دا په غوډه کرایا په حساب باندې راځي مثلا د مزه نه بده مونږ کرایا راتلا ولس روپی اتلس روپی سکاله مونږ 50 روپی فی من د مزه نه خالی ته ش کرایا ورکړه په دې کې مونږ به شاروالی ورکو ورته نور مصرفونه راځي په دې باندې نو دغه مشکلات زیات دي د مونږ د مصرفونو هغه خاص حالت بيدای چې د تیلو بیل وړي شوی دی بالکل هم د سخکاری در طرف نه چینج هم دغه مشکل زیات دی دمن وس محل د غلطه چې دغه میوه د تازه میوه چې خټکی دی انډوانی دی یا داسې بیلا بیل نوري میوه چې دی دغه د افغانستان خپل تولید دی او کنه بهر نه هم تاسو د حاضر و خو چې کوم راځي دا ټول د موږ هیواد خپل تولید دی او دار کونج کونج نه د قندار نه نیولې تر هرات پورې د هرات نه نیولې تر مزار پورې د مزار نه نیولې تر ننګرهار پورې چې خاص کر ننګرهار نه د موږ ډیر زیات مالونه راځي کابل ته او مقصد داغي مصرفونه هم سنا څه کمی نو د ننګرهار نه ډیر مالونه موږ ته راځي ننګرهار نه ډیر مالونه د ازي لکه کومه میوه لکه اندوانه ډیره زیاته راځي اندوانه وس په حالم ننګرهار نه راځي نه وس وخت کې ازر وخت کې د دې کې لګی نه راځي د دې جنوب سب نه د دې طرف او دا اندوانه چې دلته وس پیلن تاسو یې خدادا د کوم ولایت پورې دا پل خمری دا کې لګی ساحه ده دا کې لګی نه راځي څنګه دا ډیره خسته اندوانه ده خو به تقریبا د اتیا و نه پنځه اتیا پورې د غسمن خرڅو نن بازار کې مانی پاتیا الا پنځه اتیا پورې دلته په دې مارکیټ کې پلورل کی او دې مارکیټ کې واخوا بلاړ شو لیدونکو راځي دلته بیا خربوزه یا خټکه همشته دا به هم ګورو دغه خټکه چې سیب د کوم زیده
دغه د سپین بولدک ناراضي او خټکی بد نه دی ښه دی خو مصرفونه مو نسبتا زیات دي او بل یو دغه نقصانات ډیر زیات وسو چې دلته د سیلابونو وجه وه او مقصد خټکی د زمیندارانو هم ډیر زیات خراب شول او هغه خټکی چې باران کموالی و چې تجارانو دلته راوړو هغه دلته هم په یو ورځ کې خراب شول نو دغه مشکل خاص کر سپین بولدک ته ډیر زیات تاوان په دې سیلابونو کې رسیدلی چې چا د کوم تجار د سپین بولدک نه کار کړی هغه هم ډیر زیاته خساره لیدلې او ډیر زیات تاوان کړی خټکی چې کوم خټکی چې د سپین بولدک کې کندهار نه راتلل هغه زیاتره خراب شو زیاتره خراب شو تر را رسیدو د دې چې کابل پورې نیم مونږ غورځول او نیم مونږ خرڅ کړ او فعلاً دغه خټکی هم د سپین بولدک دغه د سپین بولدک دی څومره وخت نور به دغه میوې لکه دا خټکی وینډوانې دلته تقریبا چې د 15 ورځو اله شل ورځو پورې به دغه خټکی نور بس سیزن هم د مونږ خلاص دی او بیا د زمي پروګرام به مونږ نیسو انشاءالله سمه ده او اخوا بیا زیړ رنگ کې خټکی دی هغه د کوم ځای خټکی دغه د ګیلګي نمرازي او په دغه رنگ وروغن کې د اخچی نمرازي خټکی د شبرغان طرف نمرازي سی نسبتا به د دې کیلګی نه هغه د شبرغان خټکی ډیر خمی او هغه خوګوالی کوم کی هغه خلک وکي او دغه د کیلګی خټکی دا د کیلګی خټکی دی او دا به شین رنگ کړي دا شین رنگ کړي دی ته شین مغز وي او دا د کوم ځای کمزور دام دام دغه سم ناراضی کیلګی نه کیلګی ناراضی یعنی دا غ ورستی حاصلات دي چې تر لاسه شوی دی او دلته تاسو راوړي او لدی ورسته 15 ورځې لا شل ورځې ورسته به نور د سکال دغه خټکی او صرف صرف ارکانی چې ورته وي د شبرغان علاقه مزار علاقه دغه سم نه بیرازي او نور ختم سی په افغانستان کې خټکی په دغه خټکی او کې چې تاسو مونږ ته راوخودل کوم یو بیا د سی خبایم لري او خوندور خبایا نسبتا چې سکالې و د مونږ په مارکیټ کې د شکرپاره په نوم باندې خټکی راته د کندوز نه هغه په ښه نرخونو کې لا 250 پورې خرڅول او نور د دې کیلګي شین مغز زیدیم نرخونه ان شاء الله خو وګړه د 150 نه تل 130 پورې خرڅيږي 150 نه 130 پورې په دغه کې بیا کوم یو خدي دغه درې رقم چې تاسو مونږه دي کې نسبتا به د دې بولد خټکی د قندار خټکی چې دی هغه به بهتر دی هغه بهتر دی د دې خټکی د پوستکی والی د سی غنج غندې دی د سی بس دغه د تخم حساب دی دا مضبوط دی دا خټکی نسبتا چې د خارج د لیګول حساب یا د هندستان د حساب نو به مونږ کوشش کوو چې هندستان ته مونږ خټکی لیګو به دغه خټکی مونږ لیګو دا تر میاشته پورې دا توان کوي او دا طاقت کړي زیاتره خلک به دغه سی خټکی چې وویني وای چې هغه دا وخت په تیر شوه دی غونډ شوه دی یا مړاوی شوه نو خو بس هغه به په دې باندې پوی نه او خو نسبتا دا ډیر کلک خټکی دی وخت یې د وخت یې دو سره یعنی میش په پوری دا نه خرابېږي شل شپو پوری نه خرابېږي سمه ده دې کې کولای شي مونږ ته یو دانه رامات کړي خیر مصرف چې څومره راضی مونږ به درکو خیر دې مصرف هم تاسو نه نه خو کا کو دا وړل چې لیدونکو ته وخایو چې دا خټکی څنګه خټکی واقعیا ډیر خوندور دی ډیر خوږ دی په اخر کې د منګه د سیزن په اخر کې دغه خټکی بیره وسی چې منګه دا خرڅو به سما د مننه یعنی سکال د دې میوې چې دا خټکی دی انډوانی دی حاصلات نسبت د 13 کلونو نه کم نسبت بعضی ځای نو پوری د ننګرهار څو د منګ په مارکیټ کې لاول اندوانه د پاکستان څخه منګ بندو د ننګرهار شروع کی دا غي اصل ماشاالله ډیر خو په خنورخونو ما مالونه خرڅو نسبتا مصرفونه هم کم او په دې طرفو د باندې چې بولدک ته وګورو نو بولدک سیلا باران د غشینو ډیر زیاته تبي وکړل د بولدک د خلکو چې کوم د چې یو زمیدار به 2-3 موټره کېدل د یو موټر ډیر په مشکل اوسو هغه په ډیر کم پیسو خرڅول سما د مننه خیر اوسې له معلوماتو نه چې مونږ ته دی راکړل په دې هله چې د غټول ستونزې پر اټلونکي کې حل شي په پای کې څه پیغام څه وینا لري بس خوشاله اوسې تاسو ډیر منندوی الله می عزت وکا چې د مونږ سره مو څو خبرې وکړلې او وخت مونږ ته راکو او بس دغه خبره به وکم ټول ملت ته
چې بس د افغانستان د پاره کوشش وکړي، د خپل ملت د پاره کوشش وکړي، خپل تکلیف وکړي، او نسبتا خاص کر د ګمرکاتو په حساب باندې چې د موږ یوازینی مارکیټینګ چې دی د پاکستان دی، باید چې موږ پاکستان سره په تجارت حساب باندې ښه روابط ولرو چې د موږ مال هلته لاړ شي، د هغې جمال دلته راشي. نو دغه یو پیغام د خپل نظام نه، د خپل دولت نه کوم چې تجارانو ته اسانتیاوي پیدا کړي. سما د مننه حاجي صاحب، کور ودان، ژوندی اوسه. سلام خوب اسی، صحت خوب جان، مننه، خیر اسی، ژوندے اسی، اگیرا بما بوگین چتور زندگی، بازار چتور از دی روزه زندگی شو خوب مگذره، بازار هم الحمدلله خدا مهربان است، هزار به شکر بازار خوب است، دست ما میجره، روز روزگار شو خوب است میجره. بسیار خوب، نام خودتان؟ نام خود ملا ظریف است. ملا صاحب، کدام رقم میوه از وطن آمده دی روزه؟ از این وطن ماشاءالله همیالی آلو از وطن است، ناک از وطن است، سیب است، شفتالو اومه است، انار از وطن ماشاءالله اومده، انگور خوبش از وطن، ترباز خوبش، خربوزه خوبش، ناک، شکربی، کل چیزی از وطن ما ماشاءالله میوه ما همیالی وقت میوه وطن ما است الحمدلله. بلکل دیگه، کل میوه یعنی از وطن است، یعنی از خارج هم میاد؟ کلش از وطن است، تنها چیزی که از وطن نیست، فعلا مالده از وطن ما شما نیست، امره اونو حملوک است، از وطن فعلا آمده است، یک قسم به نام تاجیکی میگن، تخم تاجیکی تو آمده، وطنی است، تو را قلعه فعلا در بازاران نو دیگه آمده ما ناوردیم. این هم پاکستانی است، دیگه چیزی کلش دیگه وطنی است، یک اونو چکوترام خارجی است. تقریبا دیگه 80% میوه تان از وطن است؟ الحمدلله تقریبا 90% میوه وطن است، یا 85% میوه وطن است. نسبت به سالهای گذشته چطور از بازار میوه جد؟ نسبت به سالهای گذشته خب حملان کل ما شما میبینیم که تحول آمد، بسیار تحول آمد که حالم گیر آمد. اگر فروشات ما بود در سابق در دور جمهوریت بود، دخل ما اگر میشد 80-70-50-40، آلی بسیار به یک مشکل اگر دکانداری کنین یک 15,000-12,000-20,000
نه خوبترین سوده که باشه در روز پنجشنبه 20,000 اگر نه دخل با 12, 15, 13, 8,000 دخل میشه. بسیار خوبی ناکا بسیار خوبیش است. ای هم از وطن است. ناگ وطنی است. از کجا میایی؟ از جلریز میایی. از جلریز میدان وردک؟ بله میدان. چند از قیمتش؟ یاد یا قیمت فیدن بسیار ارزان است. هگری ناگ است. مر ناگ هم. هگری ناگ از خارج باشی یک کیلو 200 افغانی است. اما این بیدا خوشبخت دانه که بیداری به وطن ما سیر گرد سیست سیر بخریدیم. مفروشیم کیلو 110-180 مفروشیم. بسیار خوب. یکی قیمتی آمده این وقت است. اگر میوه وطن نباشه، میوه خارجی باشه، مردمی خریده نمیتونه. باز خوب است، خوب وقت است که میوه وطن ما الحمدلله کل چیز رسیده است. مردم میتونه بده به خانه غریبانی خود یک کیلو یا انگور یا یک سیب چیزی به خانه خود ببره. نسبت به میوه، حال میوه از ارزان شده. امسال دیگه میوه‌جات ارزان شده نسبت به سال‌های گذشته. و فروشش چطور است؟ کم از زیاد است؟ خوب است. دیگه نظر به این می‌بینی که چقدر مردم حد وطن رفته به کشورهای خارج آلام که ایده بر ویر مقایسه کنی بازم الحمدلله بازار خوبه دیده مردم میخره قدر خرید فروش هست شکر که بدر دیگه خرج روز مری بود دیگه شکر مبره خرج خانه شکر مبره بسیار خوب این انگورا باز این هم کلش از وطن است کل انگورا این بنام چی یاد میشه؟ این بنام انگور کشمشی است ای از طرف سر خوجه میه فعلا دیگه ای هم از وطن است کلش ماشالله وطنی است و انگور شنگرخانی به نام کلک عروس میگن خوب را کلک عروس؟ اینه میره کلک عروس میگن و دوستان شان بتیم چرا کلک عروس میگی را؟ خب به خاطر بسیار نازک و شیرین خاص است یه انگور دیگه نازک و شیرین است مثل کلک عروس وریا خاص است خاص دیگه قیمتیش قیمت ترینش باز کدام است؟ قیمت ترینش انگورا تا انگورا قیمت داری میاد به خاطر نازانه زه بسیار شوقی است کلک عروس است بسیار خوب تشکر زنده باشی زنده و سلامت چی پیغام کدام گفتنی کدام گفتنی دیگه ما زیده نداریم دیگه ما از خداوند میخواییم که یک سال و امنیت و حرامی خداوند دیگه شما رو ما بیاره که تا جوانه ما حدی وطن بیرون نشوند خداوند یک آرامی رو بره خداوند یک اتحاد و اتفاق نصیب بکنه چیزی کسی که بدر خداوند یک پاچه در این وطن مسلط بگذانه که قانون و قرآن در تبلیغ کنه و احادیث مبارک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رو تبلیغ کنه ما از خداوند امیر رو میخواییم دیگه چیز نمیخواییم بیادر یک آرامی رو میخواییم دین ایجا تطبیق کنه و همچنان به اقتصاد مردم قانون قرآن تبلیغ کنه قانون قرآن تبلیغ کنه و ما خواهانی هستیم که یک آرامی بیاید، یک صلح بیاید، یک امنیت بیاید، یک وطن دوستی بیاید، محبت اتفاق در بین با شما بیاید. بالکل. ما نمی خواهیم لسان پرستی را، نجات نمی خواهیم کسی بنامش بیاید، پشتون و ترکمن و تاجک و هزاره، کدر وطن تکه تکه پارا پارا. ما این هیچ وقت نمی خواهیم بیاید. کل ما برادر هستیم. کل اگی برادر است. بله. با هم برابر است. با هم برابر الحمدلله. تشکر با خیر باشی ملا صاحب زنده باشی. لیدونکو ملا صاحب و چی ډیر خی خبری وکړي. او همدارنګه د دې میوه پاک لای معلومات راکړل دغلته دغه ټوله میوه چې تاسو ګوري رنگارنګ میوه چې دي په دې کې نو شو خواتیا سلنه بیا خپل وطنی میوه ده چې دلته حاصلات کیږي مخکینه کلونو تیر کلونو په پرتلې بیا قیمتونه هم ارزان دي زکه د وطن میوه ماشاءالله ډیره ده خو وس محل ویل کیږي چې صادرات نور و هیوادونو تا دومره نلری نو دا چه دا دیرو لیدون که غختنه و که مونگ پا میوه بانده دا افغانستان پا میوه بانده پا بازار بانده خپرونه وکړو نو مونگ هم ومنل او دا خپرونه متاسو تا چمتو کرده و او همدارنگ زیاتر لیدون که وای چی لند خپرونه جوڑه وی یعنی لگی خبری که وی تصویرونه دیر خپره وی او چه ترسو تری مونگ خوند واخلو نو تاسو هم کولای شئ خپل نظرونه له موږ سره شریک کړئ نن موږ وغوښتل په ټوله خپرونه کې یوازې دوه کسانو سره مرکه وکړو دا ځکه چې زیاتره لیدونکي وایي چې لنډې خپرونې جوړوي که تاسو هم څه نظر لرئ په دې اړه کولای شئ موږ ته کومنټونه کیږدئ او زموږ سره په واټسپ شمیره خپل نظرونه شریک کړئ نو هیله د دغه خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم الله مو مل شه د خدای په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کې کاږئ
له خپل ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.